اسکارو او په معصوره دعاګانو کې بله دا دعا د دواړو جهانو د سالار صلی الله علیه و آله وسلم مبارک سره نقل ده. د دې دعا د غوښتلو مضمون دا دی، غوښتل کېږي دا دعا د دغه لپاره کله چې هنداره کې انسان وګوري و خپل شکل او صورت ته په دې ټیم کې دغه ذکر د پاک رب وغواړه، دغه دعا د پاک رب وغواړه، دا ذکر وکړه. دا دعاګانې دا درېیمه دعا ده د هندارې د کتلو په ټیم کې. له دې نه مخکې دوې دعاګانې په همدغه اسکارو په معصوره دعاګانو کې موږ ته بیان کړي دي او راخیستې مې دي ورونو. که هره دعا وویل سي نو ذکر ادا سلو، که هره دعا وویل سي د هغه ذکر کولو خیر و برکت به انسان ته نصیب سي. یعنی اصل کې دا د الله د احسان منلو دعا ده، دا د شکر گزاري دعا ده، دا د دې دعا ده چې انسان الله رب العزت تعجزي ښکاره کړي د الله پاک ستر احسانو باندې چې په انسان باندې الله پاک کړي دي، انسان خپل رضا ښکاره کړي. په دې الله پاک ډیر زیات خوشاله کیږي، ډیر زیات ثوابونه انسان ته په انسان باندې ورکړي، انسان ته پر دې باندې ورکړي. نو که درې سره دعاګانې انسان وغواړي نو خو نور حالا نور، که په درې سره کې هر یو وغواړي نو بیا هم ښه ده. که نور نه وي ورونو نو په پښتو کې لفظي ترجمه تاسو هغه په یاد وساتئ. دا غواړي دعا ځان له یو بهترینه دعا عبادت دی. څومره ډېرې دعاګانې نبی کریم علیه السلام غوښتي دي، تاسو خالي سوچ ودې ته وګورئ وکړئ. په یو ځای څو رقمه دعا، په څو شکله دعا. کله کله به نبی کریم علیه السلام دومره اوږده دعا وکړه، دومره اوږده دعا به یې غوښتله د پاک رب څخه. بلکې د دعا په مستحباتو کې دا داخل دي چې انسان ځان له یوازې، بیا خاص کر په شپه کې، بیا خاص کر د فرض المنظور وروسته حرم شریف کې اوږده دعا د پاک رب وغواړي. په کوم سړي چې د دعا دروازه را خلاصه سوله همغه سړي باندې د هر خیر دروازه الله رب العزت را پرانستله، خلاص کړل. راځم دعا ته د دعا الفاظو ته. الحمدلله الذي حسن خلقي وخلقي وزان مني ما شان من غيري. الحمدلله الذي حسن خلقي، تمام تعریفونه، ټول تعریفونه هغه الله رب العزت لري دي چې کوم ذات زما شایسته صورت نصیب کړي، شایسته صورت یې ماته راکړي. په ټولو کائناتو کې، د کائناتو په هر قسم کې، په هر ذره کې، د ټولو کائناتو شایسته هغه انسان دی. ولقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. تر 3 او 4 قسم وروسته الله رب العزت فرمایي در سپوږمۍ هم شایسته انسان دی، تر ګل هم شایسته انسان دی، در انسان بالا شایست، د انسان بالا عزت الله په دې ټولو کائناتو کې بل څه نه دی ورکړي. ولقد کرمنا بني آدم، الله وي موږ در هر څه زیات عزت درته ورکړي. ټول دنیا د انسان غلام خدای ګرځولې ده، خادم خدای ګرځولې ده. نو لدی وجه دلته تاسو په دې دعا کې وګورئ، الحمدلله الذي حسن خلقي، ټول تعریفونه هغه الله رب العزت لري دي چې ماته شایسته صورت راکړي، و خلقي، او چې ماته شایسته سیرت راکړي. انسان دومره په صورت نه کامیاب کیږي، نه دومره خیر و برکت انسان ته متوجه کیږي، نه دومره الله و صورت ته ګوري، نه صورت دومره قدر لري د انسان دا شایست لکه څومره چې د انسان شایسته سیرت، ښه اخلاقي، ښه اعمالي، نیک عملونه کوي انسان. الله رب العزت موږ تاسو ته همدې توفیق را نصیب کړي. انسان که په رنګ او په شکل خواري، خو هغه نیک عملونه د انسان هغه کمی ورپوره کوي. خو که انسان هر څومره شایسته وي خو په دغه باندې خواري، عملي زندگی باندې خواري، نو بیا به مختوري. نو لدی وجه دغه دعا کې تاسو ګورئ دویم شی چې ذکر دی، الحمدلله الذي حسن خلقي وخلقي، چې و ماته ښه صورت را کړی دی، د غرب دی و ماته ښه سیرت هم را په نصیب کړي. وزان مني ما شأن من غیري، پروردگار زه شایسته کړم، له ډیرو څه زه مزین کړم، له ډیرو څه زه پورته کړم، ماته قدر راکړی دی، له ډیرو څه چې هغو ته دومره قدر، دومره شایست، دومره وزن، دومره احترام الله نه دی ورکړی. په دې کائناتو کې که انسان وګوري، دا پشي، سپی، غویی، اوښ، چرګ، مثال درته همداسې د دنیا هره ذره تاسو راواخلئ، دا زموږ په اختیار کې نه وه چې موږ د انسان پیدا شو. دا الله رب العزت احسان باندې کړی دی. دا ټول ته تاسو ګورئ، دا ټول د غیر د پاک رب مخلوقات دي.
لیکن در دې ټولو عزتمن انسان دی په هغه عزتمن مخلوق پروردګار موږ پیدا کړی نو موږ باید پر هر قدم باندې لکه څنګه چې نبی کریم علیه السلام راهنمایي کړې ده موږ الله ته په وجز یو موږ الله ته په خاکساري یو موږ الله ته په شکر یو موږ الله رب العزت ته په دعاو باندې یو لکه څنګه چې نبی کریم علیه السلام غوښتي دي که نور انسان نسی کولی عربي دي نه پیادېږي دغه الفاظ دي نه پیادېږي په پښتو کې انسان وایي الحمدلله پروردګار زه راضي یم الهي در ما ډېر دي دا هر څه خدایه زه شکر نسم ادا کولی خدای ته ماته د نیکو اعمالو توفیق نصیب کړي انسان باید خپل نیمګړتیا او خپل هغه بدو عملو ته پام یې نظري